هنر پوینټ درنو منور سلامونه او احترامات می قبول کړئ درنو دوستانو د مفتی سردار علي حقانی صاحب په باره کې یو نوی خبر را مخته شوی دی چې ویل کیږي چې د مفتی صاحب مرګ یو سازش و نن سبا په سوشل میډیا دغه خبره ډیره زیاته چلیږي چې د مفتی صاحب مرګ یو سازش و نو کوم خبر چې زمونږ مخته راغلی دی دغه خبر در سره په ویډیو کې شریکوم مونږ سره تر اخره پورې پاتې شئ چې د ټولو معلوماتونو خبر شئ کوم ملګری چې زمونږ په چینل کې نوی دی او زمونږ چینل یې سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او خاکی ور سره د ټلې نشان وهای چې داسې معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته په اسانه درورسی دوستانو کومه واقعیا چې د مفتی سردار علي صاحب سره شوې ده چې د هغه موټر د یو سرب ګاډي سره جنګېدلې دی چې په دغه حادثه کې مفتی صاحب په شهادت رسیدلې دی خو نن سبا دغه خبره ډیره زیاته گردش کوي چې د مفتی صاحب موټر له کوم سرب ګاډي سره اسکیډن شوی نو د هغې ګاډي څه پته نه لګي چې په دې کې ډېر عالمان هم دغه خبره کوي چې د مفتی صاحب د موټر اسکیډن کېدو او د مفتی صاحب د شهادت دی پوره تحقیق وکړی شي دوستانو دا هم ویل کېږي چې د مفتی صاحب شهید کول یو سازش و نو دغه ښه خبره ده چې تفشیش وشي خو په سوشل میډیا یو بل خبر هم خپر شوی دی چې پکې لیدل کېږي چې کوم سرب ګاډی د مفتی صاحب موټر سره اسکیډن شوی دی نو هغه ګاډی هم ډېر زیات خراب حالات کې دی چې لاسه پته نه لګي چې په هغې ګاډي کې څوک او څوک پکې مړه یا زخمیان شوي دی او کنه او ویل کیږي چې دغه سازش نه و بلکې یو اتفاقا حادثه و چې را مخته شوې ده چې پکې د مفتی صاحب شهادت وشو او د هغه کسانو لا معلومات هم نه کیږي چې څوک چې پکې به څو کسان مړه یا زخمیان شوي وي دوستانو موږ د څو ورځو نه په دغه معلومات کې یو چې د مفتی صاحب د مرګ پوره معلومات وشي دوستانو که د مفتی صاحب د مرګ په باره کې تاسو سره څه معلومات وي په کمنټ کې را سره ضرور شریک کړئ چې موږ یې مخکې نورو سره شریک کړو دوستانو ارواحات مفتی سردار علي حقانی صاحب په دعاګانو کې یاد ساتئ که غواړئ چې له داسې نورو معلوماتو نه ځان خبر کړئ زمونږ چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ مننه کوم چې ویډیو مرا سره تر اخرې پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.